افغانستان کې د جګړې پر ختمېدو د واشنگټن ټینګار ډونالد ټرمپ وایي تاکل لري چې په افغانستان کې د خپل هیواد اوږده جګړه پای ته ورسوي. امریکا غواړي خپل نظامی سرتیری بیرته هیواد ته ستانه کړي او د امریکا تر ټولو اوږدې جګړې ته د پای ټکی کېږدي. د جنجالي رایو په تړاو د ټاکنیز شکایتونو کمیسون محتاطانه پرېکړه. د ټاکنیز شکایتونو خپلواک کمیسون وایي د 1409 محلونو رایې ځانګړي تفتیش ته تللې دي. در صورت کې معیارهای لازم بازشماری، ثبت تصدیق بایومتریک، کیار کودری در معیارات رای قابل اعتبار بر اساس طرزالعمل‌های هر دو کمیسیون انتخاباتی را تکمیل کرده باشند اعتبار داده می شود و به هر میزانی که معیارهای لازم را نداشته باشند باطل می شود. او د امریکا متحده ایالاتونو د جمهوری پال ولسمشر او د کانګرس د ډیموکرات مشر اختلافات. ډونالد ټرمپ له نانسی پلوسی سره له روغ وړه ډډه وکړه او پلوسی د وینا کاپي وڅېړله. سلام د شپږو بجو خبری ټولګه ته راغلاست. نن چهارشنبه د 1499 هجری لمریز کال د سلواغې 14 او د 2020 میلادي کال د فبروري 15 نیټه ده. د هم پوره خبرونه ویان سید ادریس سادات. واشنگټن په افغانستان کې خپل تاریخ تر ټولو اوږده جګړه پای ته رسوي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر د دې هیواد کانګرس ته د کلنۍ وینا پر مهال د افغانستان وضعیت ښه وباله او له وسله والو طالبانو سره د سولې په خبرو کې له پرمختګه خبر ورکوي. ډونالد ټرمپ وایي له افغانستانه د امریکایي ځواکونو په وتلو سره به د واشنگټن تر ټولو اوږده جګړه په دې هیواد کې پای ته ورسیږي او نه غواړي چې په نورو هیوادونو کې د قانون د پلي کېدو دنده پر مخ یوسي. ټرمپ زیاتوي امریکایي ځواکونه د هرې جګړې د ګټلو توان لري خو دی نه غواړي چې په افغانستان کې په زرګونه بېګناه کسان ووژل شي. د متحده ایالاتو ولسمشر د هیواد د کانګرس استازو مجلس ته د دریمې کلنۍ وینا پر مهال د افغانستان رواني جګړې پای ته رسولو او له طالبانو سره مذاکراتو کې د پرمختګ څخه یادونه وکړه. ډونالد ټرمپ د کانګرس استازو مجلس ته وویل امریکا غواړي د خپلو پوځي سرتیرو ایستلو سره د دې هیواد د تاریخ تر ټولو اوږده جګړه پای ته ورسوي. په افغانستان کې وضعیت ډیر ښه شوی او له طالبانو سره د سولې په خبرو اترو کې پرمختګ شوی دی. امریکا غواړي خپل نظامی سرتیری بیرته هیواد ته ستانه کړي او د امریکا تر ټولو اوږدې جګړې ته د پای ټکی کېږدي. ټرمپ خپلې دی وینا کې ټینګار کړی چې نه غواړي سرتیری یې په نورو هیوادونو کې د قانون تطبیق دنده پر مخ یوسي نو ځکه غواړي چې امریکایي سرتیری خپل هیواد ته ورستانه کړي. نوموړي ویلي امریکایي پوځیان د هرې جګړې ګټلو وړتیا لري خو نه غواړي چې په افغانستان کې زرګونه کسان ووژني. د امریکا سرتیری په نورو هیوادونو کې د قانون د تطبیق دنده په غاړه لري. نور غواړي چې امریکایي سرتیری بیرته خپل وطن ته ستانه شي. د امریکا پوځیان هره جګړه چې وغواړي ګټلی شي خو زه نه غواړم چې په افغانستان کې په زرګونه داسې کسان ووژنم چې ډېرې بېګناه دي. د افغانستان جګړې، سولې مذاکراتو او سرتیرو خروج په باب د ټرمپ څرګندونې بې مخینی دي خو په امریکا کې د نوموړي منتقدان په نیوکې سره وایي چې د بېګناه خلکو وژل جنګي جنایت دی. د ټرمپ په وینا کې د افغانستان د سولې مذاکراتو تایید او له دې هیواد څخه د ځواکونو خروج باندې تمرکز شوی و چې دا کار زموږ د ځواکونو ارادې او سولې بهیر ته درناوی دی. لږ تر لږه دا ښه خبره ده چې د متحده ایالاتو ولسمشر د بېګناه خلکو وژل نه غواړي ځکه دا کار به جنګي جنایت وي. د امریکا ولسمشر ولی په یو ناڅاپي ډول د افغانستان رواني 19 کلنې جګړې ختمولو ځواکونو خروج باندې ټینګار کوي. د سیاسي چارو شنونکي د ټرمپ وروستۍ څرګندونې د امریکایانو د عامه اسهانو ورخپلولو لپاره د امریکا د 2020 کال راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کمپاین برخه بولي. انتخابات ریاست جمهوری امریکا نزدیک است. سخنان دونالد ترامپ به خاطر موضوع خروج قوت‌های امریکا از افغانستان فصلی و موسمی است.
هرگز جنبه عملی نداره و امریکای آرزو را ندارد. فقط یک بوزی به اذهان مردم است. که چه هم در امریکا ولسمشر تیر کال په یو ټویټ له طالبانو سره د سولې هوکړې لاسلیک لغوه کړی وو، خو ظاهرا داسې ښکاري چې نوموړی د سولې مذاکراتو ته ژمن دی، خو دا به وروسته څرګنده شي چې تر شا یې څه اراده ده. خود امریکا جمهور رئیس ښاغلي ترامپ کوم هوکړه لیک چې امضا ته آماده وو هغه یې په یو ټیټ سره له منځه وی وړو دړو وړې که اما د کلنۍ وینا نه د ټرمپ داسې معلومېدله چې د صلح مذاکراتو تداوم ته هم ژمن دی او مثبتو نتایجو ته یې هم ژمن دی. په ظاهر کې خو داسې معلومېدل، دا چې تر شا د ده ارادې څنګه دي، د نیت څنګه دی، هغه خدای ته معلوم دی. د افغانستان جګړې پای ته رسولو سولې مذاکراتو کې د پرمختګونو په باب د متحده ایالاتو ولسمشر په داسې حال کې څرګندونې کوي چې ویل کېږي زلمی خلیلزاد دا مهال په دوحه کې له طالبانو سره د سولې مذاکراتو او توافق څرنګوالي باندې کار کوي. په همدې حال کې د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسېدو او د سولې د ټینګښت په اړه د ټرمپ له وروستیو څرګندونو هرکلی کوي. د پخواني ولسمشر حامد کرزی له دفتره په خپره شوې اعلامیه کې د حامد کرزی له خولې ویل شوي چې د افغانستان خلکو لپاره چې د جګړې له امله یې ډېر کړاوونه ګاللي، د جګړې ختمېدل او د سولې ټینګښت حیاتي مسله ده. کرزی هیله ښودله چې د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر پر افغانستان د تپل شوې جګړې د ختمولو لپاره لا هم اغېزمن او ګړندي اقدامات ترسره کړي. نوموړی وایي د افغانستان خلک به د امریکا متحده ایالاتونو د داسې مسؤلانه عمل په کلکه ملاتړ وکړي چې په نتیجه کې افغانستان د تلپاتې او سرتاسري سولې او ثبات خاوند شي. د ټاکنیز شکایتونو کمیسیون د 1409 محلونو رایې ځانګړي تفتش ته راجع کړي دي. یاد کمیسیون نن د یوې خبري غونډې په ترڅ کې وویل چې د 1,05,000 شکمنو رایو له جملې 10% یې تفتیش ته استول شوي او کله دې رایو 15% بایومیټریکي معلومات، ژورنال او ریزلټ شیټونه ولري معتبر ګڼل کېږي. دوی همداراز وایي که د دغو رایو له جملې 15% یې ټاکلي معیارونه پوره نه کړي، نو د 1,05,000 رایو ټول اړوند محلونه باطلېږي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون تر ډیرو جنجالونو او نیوکو وروسته خپل کار ختم او د جنجالي رایو په اړه پریکړه وکړه. د شکایتونو کمیسیون په یوه خبري ناسته کې وویل چې د 1,05,000 رایو له ډلې 10% ځانګړي تفتش ته لیږلي. دوی وایي که 15% د دغو رایو له جملې څخه د بایومیټریک معلومات، ژورنال او ریزل شیټونو مطابق وي معتبر ګڼل کیږي او که دغه معیارونه ونه لري باطلیږي. در صورتی که از محلات تفتیش شده 309 محل 65% معیارهای فوق را تکمیل کرده باشند، به تمام 137,630 رای و 3097 محل حاوی 137,630 رای اعتبار داده می شود. از مجموع محلات که مربوط به 137,000 رای است، 10% اون محلات به تفتیش میره. د شکایتونو کمیسیون همدار از د 1,02,012 رایو په تړاو چې تر وخت مخکې او وروسته دی وایي چې د دغو رایو 15% ځانګړي تفتیش ته استول شوي دي. مسؤولان وایي که 15% د دغو رایو له جملې څخه د بایومیټریک معلومات، ژورنال او ریزل شیټونو مطابق وي معتبر ګڼل کیږي. در صورتی که از محلات تفتیش شده 1,103 محل 65% معیارهای فوق را تکمیل کرده باشند، یعنی معلومات بایومتریک، ژورنال و ریزل شیت معتبر روز انتخابات را داشته باشند، به تمام 1,02,012 رای و 7,354 محل اعتبار داده می شود. آرایی که باطل شده ما نمی فهمیم که آرای کی هستن. کمیسیون انتخابات باید در صندوق ها مراجعه بکنه و با کیارکود خوانده شود و آرا تفکیک داده شود. د شکایتونو کمیسیون همدار از وای چه د غیر بایومتریک رای ټول 2,403 محلونه دی چه د یادو محلونه له جمله 290 بیا شمیرنه تتللی دی.
د کمیسون چارواکی وای د 300,000 جنجالی رایو له جملې د 1409 دیش محلونو رای ځانګړي تفتیش ته راجر شوې دي. تمام 298 محل به باشماری مجدد برود، در صورتی که معیارهای لازم باشماری ثبت تزریق بایومتریک کیار کودریدر معیارات رای قابل اعتبار بر اساس طرز عملهای هر دو کمیسیون انتخاباتی را تکمیل کرده باشند اعتبار داده می شود و به هر میزانی که معیارهای لازم را نداشته باشد باطل می شود. د شکایتونو کمیسون همدار از د پنشیر ولایتی دفتر کمیسون رئیس په انتخاباتي پروسه کې د تخطیو لامل 10,000 افغانۍ او اداري مدیر 15,000 افغانۍ نغدي جریمه کړی دی. دوی همدار از په فاریاب ولایت کې څلور محلونه هم باطل اعلان کړل. د رونتیا 64 وای دارک په ګډون غنې دولتي ادارې اطلاعاتو ته د لاسرسي مخنیسي د 64 وای افغانستان په نړۍ کې اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې تر ټولو ښه قانون لري، خو اندېښنه ښیي چې ستره محکمه لویه څارنوالي وارګ هغه ادارې دي چې د دې قانون مخه نیسي او په تطبیق کې ناغېړې کوي. دوی وایي یو کال کېږي چې معلوماتو ته د لاسرسي خپلواک کمیسون جوړ شوی، خو د دې پر ځای چې د خلکو رسنیو دفاع وکړي د حکومت په ګټه کار کوي. کابل کې د افغانستان د شاوخوا دیش رسنیو له لوري پر حکومتي ادارو تر نیوکو وروسته چې اطلاعات په واک کې نه ورکوي، د افغانستان رونتیا 64 هم د رسنیو له دې تراس څخه کلک ملاتړ کوي او حکومت په ناغړۍ تورنوي. د رونتیا 64 مسؤولان وایي چې افغانستان په نړۍ کې اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې تر ټولو ښه قانون لري، خو اندېښنه ښیي چې ستره محکمه لویه څارنوالي او ارګ هغه ادارې دي چې د دغه قانون مخه نیسي. دوی وایي اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې د حکومت کړې ژمنې د کاغذ پر مخ پاتې او په تطبیق کې ناغېړي کوي. تعهد از طرف رهبری ادارات کلیدی که من نام بردم از او باید وجود داشته باشه. در غیر آن دسترسی به اطلاعات فقط روی کاغذ میمانه و اطلاعاتی که بسیار شاید مهم نباشه برای او فقط مردم بتونه دسترسی پیدا بکنن. متاسفانه که در قسمت تطبیق قانون دسترسی به اطلاعات حکومت سهلنگاری کرده. دغه بنسټوی یو کال کیږي چې اطلاعاتو ته د لاسرسي مستقل کمیسون جوړ شوی، خو پر ځای د دې چې د خلکو او رسنیو دفاع وکړي بلکې حکومت یارغمل نیولای او د ځان په ګټه یې کاروي. دوی وایي تیر ورځ دغه کمیسون د حکومت په نفع غیر قانوني څرګندونې کړي او په دې برخه کې خپل استقلالیت تر پوښتنې لاندې راوستی دی. نیاز است که ما یک برداشت درست را از قانون داشته باشیم و تلاش نکنیم که کمیسون که به خاطر دفاع از حقوق مردم و رسانه ها ایجاد شده این کمیسون سوء استفاده شده و به دست حکومت بیفته. در رونتیا 64 د موندنو لمخه حکومت د تدارکات و ملی بودیجه یو نوی کوډ د فساد لوی دوسیو ټاکنو او ځینو نورو مواردو پاړه چې باید خلکو ته اطلاعات ورکړي نه دی ورکړي. در عرصه های تدارکات، بودیجه ملی، کد 91، پرونده های بزرگ فساد، انتخابات، پروژه تاپی، اتهامات سوء استفاده جنسی، مصارف در جرگه صلح و موارد بسیار زیادی که توسط گزارش های تحقیقی رسانه ها با مستندات ارائه شده از سوی حکومت افغانستان پیگیری نشده. در رونتیا 64 داسې مهال حکومت اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې په ناغېړۍ تورنوي چې د سیشن می پورز د افغانستان د لسګونه رسنیو مسولانو په یو لیک کې د ارګ په شمول ګڼې دولتي ادارې رسنیو ته د اطلاعاتو په نه ورکولو تورنې کړې او خبرداری ورکړ که وضعیت هم داسې دوام وکړي ټولې آزاده رسنۍ به د حکومت اړوند خبرونه تحریم کړي. روان کال د جګړو له امله 6,000 کسان بی ځای شوي دي. د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزارت له خوا په خپره شویو معلوماتو کې ویل شوي چې په روان کال کې تر دې دمه تر 6,000 پورې افغانان په کور دننه بی ځای شوي دي. د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزیر وایي تر ډېره دغه کسان د نامنیو جګړو خراب اقتصادي وضعیت او وچکالۍ له امله بی ځای شوي دي. نوموړی وایي له دې ډلې نږدې 95,000 کورنۍ بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. د کابل په څرخی پلکه د بوټانو یو فابریکه سوځیدل ده. د یاد کارخانه مسولین وایي فابریکه تیر شپه 11 بجې د برېښنا ولټاژ د کمی او زیاتۍ له امله اور واخیست، خو پر وخت د اطفایې د نه رسېدو له کبله
په بشپړ توګه وسوځیدله. په ورته مهال د صنعتکارانو ټولنه وایي دا په تیرو دوو اونیو کې دوه بستره فابریکه ده چې اور اخلي خو څوک یې پښتنه نه کوي. دا د کابل نهمې ناحیې اړوند پلچرخي سیمه کې د بوټانو فابریکه ده چې تیره شپه د برېښنا شارټۍ له امله د اور خوراک شوی. د دې فابریکې مسؤلان وایي چې تیره شپه 11 بجې پر دې برېښنا کمه او زیاته شوه چې له امله یې د فابریکې یوې برخې اور واخیست او وروسته ټوله فابریکه د اور خوراک شوه. چې کله 11 بجې شاوخوا چې فرق راغی خو منظم فرق راغی چې کله دا 12 بجې تر 1 بجې پورې لږ منظم د دې نه وروسته فرق دومره تیز شو چې په کوټه کې زناسم حتی ګروپونه مات شو دا هغې نه ایسته بس دا 2 بجې ټیمونه وشو چې موږ کله دغه دی ټول دی اور دا د فرق وجه نه ډېر تیز. د دې فابریکې مسؤلان وایي چې دوی ته د اور لګیدنې له امله میلیونونه افغانۍ زیان اوښتی خو تر اوسه یې چا پوښتنه نه ده کړې. د افغانستان د صنعتکارانو اتحادیې اجرایي رئیس وایي چې شاوخوا شل ورځې مخکې ورته یوه بله فابریکه هم د ستنډرد برخې نشتوالي له امله د اور خوراک شوه او دا په تیرو دوه اونیو کې دویمه فابریکه ده چې اور اخلي خو چارواکي خبر نه دي. کارخانه په نامه یو بله کارخانه نن هم د ولټاژ د کم زیات د وجې د برق البته په بشپړه توګه وسوځېده. له بده مرغه چې په لکونو ډالر هغه ته هم زیان ور ورسېدو او 45 په مخکې هم یو کارخانه د واټ سټیل په نامه وه چې د جناب رئیس خامیر کارخانه وه هغه هم وسوځېدله د ولټاژ د برق په مشکلات. د کابل پلچرخي کې دغه فابریکې داسې مهال د اور خوراک کېږي چې تر دې مخکې هم ګڼ سوداګریز مرکزونه سوځېدلي خو تر اوسه فابریکو او سوداګریزو مارکیټونو کې له اور لګېدنې څخه د مخنیوي لپاره حکومت هیڅ اقدام نه دی کړی. بلخوا په فراه ولایت کې د هوان مرمۍ د لګېدو له امله دوه تنه وژل شوي او لس نور ټپیان دي. د نوموړي ولایت ځایي چارواکي وایي پېښه د مرکز په شمالګانو سیمه کې د یوې هوان مرمۍ د لګېدو له امله شوې ده. د فراه د ولی مرستیال وایي دوی په دې اړه پلټنې پیل کړې دي. په ورته مهال د فراه ولایت په شل بستریز روغتون کې ډاکټران وایي د پېښې په ټپیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. د ویلو ده چې د پېښې پړه تر دې د مچا پر غاړه نه ده اخیستې. ولسمشر غني د اتو دولتي شرکتونو له مدغم کولو سره د ملي پراختیا شرکت جوړولو فرمان صادر کړی. د ولسمشر لخوا په خبرو شوي فرمان کې راغلي چې د یاد ملي شرکت د جوړولو هدف د ملي پروګرامونو او پروژو غوره پلي کېدل دي. د فرمان له مخې دا چاره به د هیواد له اقتصادي پراختیا او داراز د دولتي تصدیو له انسجام سره هم د پام وړ مرسته وکړي. د بیلابیلو دولتي شرکتونو به له دې وروسته د ملي پراختیا شرکت تر چتر لاندې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوي. د فرمان له مخې عبدالرحمن عطاش د یاد شرکت د اجرایي رئیس په توګه ټاکل شوی ده. یو شمیر ناپېژاندو وسلوالو په کابل ښار کې د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د یو ساتونکي په ګډون دوه ورونه وژلي دي. د حزب اسلامي غړي وایي دا پېښه د تېر یکشنبې په ورځ د کابل ښار د 15 امنیتي حوزې په مربوطاتو کې شوې ده. هغه زیاته کړه چې درې ناڅرګندو وسلوالو په رڼا ورځ د 15 امنیتي حوزې اړوند پر 40 متره سړک دوه ورونه فیض احمد شاهین او شاه محمود د خپل کور مخې ته پر ډزو وژلي دي. حقمل وایي شاهین په خوا د ګوند مشر ګلبدین حکمتیار امنیتي ساتونکی او خو اوس یې د حزب اسلامی په امنیتی برخه کې دنده ترسره کوله. کورونا شورا وزارت وایي د جنایي جرمونو د مهار لپاره د افغان پولیسو د روزنې هڅې چټکې کړې دي. د کورونا شورا وزارت موین په کابل کې د پاسوال عبدالرازق د پولیسو په اکاډمۍ کې جوړ شوې غونډې ته وویل افغان پولیس باید له دې وروسته خپل اصلي دندو ته راوګرځول شي. په ورته مهال په دې غونډه کې د کانکور کمیټې مسؤلین وایي په دې اداره کې اساسي اصلاحات رامنځته شوي او کانکور پروسه پوره شفافه ده. د کورنیو چارو وزارت مسؤلانو د چهارشنبې په ورځ په کابل کې د ستر پاسوال عبدالرازق د پولیسو اکاډمۍ له 15,000 محصلینو څخه د لیسانس کچې زده کړو لپاره ازموینه واخیسته. د کورنیو چارو وزارت مسؤلان وایي د پولیسو مسلکي روزنه د حکومت لومړیتوب دی او اوسمهال په کور دننه د پولیسو د روزنې لپاره کافي امکانات په واک کې لري. مسؤلان وایي په ښارونو کې د جرایمو د مهار لپاره د پولیسو د مسلکي روزنې لپاره هڅې چټکې کړې دي. در افغانستان مردم و جامعه از پلیس افغانستان توقع امن و مبارزه با جرایم دارند. اگر پلیس ما با
از پولیس دارن به شکل درستش بر مردم درام کنن. بران اکادمی پولیس منعیسی یک حالت قانون عمومی وزارت امور داخله تلاش کرده دفاع در مسلکی سازی پولیس. په ورته مهال د کانکور کمیټې مسؤلان دغه پروسه شفافه بولی او وایي په دې اداره کې اساسي اصلاحات رامنځته شوي دي. د کانکور کمیټې مسؤلان له محصلینو څخه د ازموینې اخیستو د پروسې په برخه کې د شفافیت ډاډ ورکوي. ورقه ورقه دید دو طلبه که بطور میدن از هر سوالی که حد میکنن از اون محافظت رو میکنن و از مقابل از پاسخگو هم هستن. از شفافیت امتان امشان را تضمین میکنن. چارواکی وای دا مهال یو زر وسه وطن محصلین په یاد اکاډمۍ کې د لیسانس په کچه زده کړې کوي او روان کال ترې 455 محصلین فارغ شوي دي. به هم خراغلاست و ده همچو بحرانی خبرونه. ده امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر دونالد ترامپ ده هیواد کانگرس تا خپل کلانه وینا واوروله. ده ترامپ ده وینا ډیره برخه د نوموړي د تیرو دریو کلونو د ولسمشرۍ پر لاسته راوړنو او راتلونکو پلانونو څرخېدله. خو دې وینا د امریکا متحده ایالاتونو د دواړو سترو ګوندونو ترمنځ اختلافات نور هم ډاګیز کړل. د دغو اختلافاتو د ژوروالي څرک له دې څرګند شو چې ترامپ د معمول خلاف د کانګرس د ولسي جرګې له ډیموکرات رئیس نانسي پلوسی سره روغباړونه کړه او هغې په ځواب کې د خبریالانو پر وړاندې د وینا کاپي وڅیرله. د امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ له کانګرس څخه خپله درېیمه کلنۍ وینا واوروله. د ترامپ د وینا ډیره برخه د نوموړي د ولسمشرۍ په لاسته راوړنو او راتلونکو پلانونو څرخېده. ډیموکراتو که څه هم د ترامپ د استیضا پروسه روانه کړې خو هغه په زغرده روښانه کړه چې راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته بیا نومان دی. د کانګرس په ولسي جرګه کې د جمهوري پال ګوند ځینو استازو هم د ترامپ د وینا پر مهال د څلور نور کلونه شعارونه ورکول. خو دې وینا د ریکارد د دواړو سترو ګوندونو ترمنځ اختلافات نور هم ډاګیز کړل. د دغو اختلافاتو جدیت او ژوروالی له دې ښه معلومیږي چې ترامپ د معمول خلاف د کانګرس د ولسي جرګې له دیموکراتي رئیس نانسي پلوسی سره له روغبړه ډډه وکړه او هغې په ځواب کې د کامرو پر وړاندې د وینا کاپي وڅیرله. د دیموکرات ګوند دغه مخکخه غړي له هغه دودیز هرکلی هم تیر شو چې ولسمشر ته د یو ویاړلي مشر په توګه ویل کیږي. د ترامپ او پلوسی ترمنځ مخالفت او د انتقادونو تبادله وګده مخینه لري. پلوسی څو میاشتې مخکې د سپینې ماڼۍ له ناستې ووتله او دا له هغې راوروسته لومړی ځلو چې له ولسمشر ترامپ سره مخامخ کېده. ترامپ خپله وینا کې دیموکراتان تورن کړل چې ګواکې امریکایي مالیه ورکوونکي ناقانونه کډوالو ته د روغتیایي بیمې ورکولو ته اړ باسي. خو پلوسی دوه ځله دا موضوع رد کړه. نانسي پلوسی د ترامپ د یو ساعت او 30 دقیقو وینا وروسته رسنیو سره خبرو کې د ولسمشر د وینا د کاپي تیرل مناسب ځواب وباله. ساکال د بنزویلا د اپوزیسیون مشر پوزي سرتيري او د هغه امریکایي وګړي ورور چې ناقانونه کډوالو وشلای وو د ترامپ د وینا ځانګړي میلمانه وو. بل خو بیا تهران وایي د منځني ختیځ د سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر تاګلاره ډیر دوام نشي کولای. ډونالډ ترامپ خپل دی پلان ته د پیړۍ د معاملې نوم ورکړی. خو د ایران ستر مذهبي مشر آیت الله علی خامنه ای پر خپل ټویټر لیکلی چې د سولې د پلان په نوم دا توته بعد تر ترامپ وړاندې مړه شي. خامنه ای دا ژمنه هم کړې چې فلسطینیانو سره به د خپلواکۍ او د حقونو د ترلاسه کېدو په مبارزه کې تر خپل وسه مرستې او همکارۍ ته دوام ورکوي. او په چین کې د کورونا وژونکي ویروس د قربانیانو شمیر 490 تنو ته لوړ شوی دی. پر دې وژونکي ویروس د اخته شویو کسانو شمیر هم تر 13 ورځې څخه باندې 24 زره تنه ښودل شوی. یوازې د هیواد په هوبای ولایت کې چې د کرونا ویروس ترې پیل شوی پرون 15 کسان مړه شوي چې دا په یوه ورځ کې د دې ویروس له امله د وژل شویو کسانو تر ټولو لوړ رقم دی.
پر دې ویروس نږدې ټول اخته کسان او تلفات په چین کې دي، خو اوس مهال چې دا ویروس د نړۍ نور هیوادونو ته هم انتقال شوی او راست تر بلې پرې د اخته کسانو قضیه نور هیوادونو کې هم ثبتېږي. اوسنۍ خبرې ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. تر بیا ښې چارې. خدای پاک.